د امرلا صالح خور سره طالبانو څه کړي وو؟ امرلا د طالبانو سره د خپل نفرت دلیل روښانه کړ. سلامونه لیدونکو، ویډیو تر پایه وګورئ او د مینا ټی وی چینل درسره سبسکرایب کړئ. د ولسمشر غنی لومړی مرستیال او د ملي امنیت پخوانی مشر امرلا صالح ټایمز مجلې ته په یوه لیکنه کې ویلي دي چې طالبانو ماته د رسیدو لپاره زما خور شکنجه کوله. صالح لیکي، طالبانو د 1996 کال د سپتمبر په 26مه نیټه کابل ونیوه، هغه وخت چې زه د دفاع وزارت کارکوونکی وم او دنده مې د کورنۍ او بهرنۍ رسنیو او د مرسته کوونکو هیوادونو سره اړیکې ټینګول وه. هغه وایي، د حکومتي ځواکونو د شاتګ سره زه هم پنجشیر ته ولاړم او هلته به مې خبرونه اورېدل چې وګورم طالبان د خلکو سره څه ډول سلوک کوي، خو د خبرونو څخه پرته له وحشته بل څه نه اورېدل کېدل. طالبانو ډاکټر نجیب او د هغه ورور چې د ملګرو ملتونو دفتر کې پناه اخیستې وه د باندې وویستل او په وحشیانه توګه یې په شهادت ورسول، او د هغوی د وینو ډک جسدونه یرک ته نږدې په یو سرک کې په دار وزړول. صالح وایي، څو ورځې وروسته له هغې طالبان زما د پیدا کولو پسې راووتل، ځکه ما کلونه کلونه د هغوی پر وړاندې مبارزه کړې وه. هغوی زما مشره خور چې مریم نومیږي او 50 کلنه وه طالبانو پیدا کړه او شکنجه یې کړه تر څو زما پته ورته ورکړي، خو زما خور هیڅکله تسلیم نه شوه او د طالبانو دا خبره یې ونه منله چې زما په اړه معلومات ورکړي. هغه وایي، طالبان بیرته راغلل او زما خور ته یې وویل تر څو خپلې لورګانې طالب جنګیالیو ته په نکاح کې ورکړي، خو زما خور او د هغې لورګانې په هغې وخت کې په دې وتوانېدلې چې له هغه ځایه وتښتي. زما خور د خپل مرګ تر شیبې پورې چې 2016 کال کې مړه شوه دا ترخه خاطره په یاد لرله. امرلا صالح وایي، دا ترخه خاطره مې ځکه بیان کړه چې تر څو خلکو ته روښانه شي چې زما د طالبانو پر وړاندې د مقاومت یو دلیل دا هم دی. هغه وایي، طالبان دعوه کوي چې د اسلامي قانون په رڼا کې د ښځو ساتنه کوي، خو د یوې ښځې وهل د هغې د ورور پیدا کولو لپاره نه هم د اسلامي قانون سره سر خوري او نه هم د افغانستان د خلکو د دود او دستور سره. صالح وایي، 1996 کال کې چې کوم کارونه وشوه زما فکر د طالبانو په اړه د تل لپاره بدل شو، خو تر اوسه پورې ما دا نه دي اورېدلي او نه مې هم کتلي چې طالبانو خپل لیدلوری بدل کړی وي او پخوا غوندې نه دي. هغه وایي، د طالبانو پر وړاندې مقاومت کول یو بهترینه مبارزه ده او دا د قدرت ته رسیدو لپاره نه، بلکې دا د انسانیت د دفاع لپاره باید وشي. صالح وایي، پاکستان په 1980 لسیزه کې د شورویانو وتلو لپاره د امریکا تر څنګ ودرېده او د مجاهدینو ملاتړ یې وکړ، خو کله چې امریکا د مجاهدینو د ملاتړ څخه لاس واخیسته پاکستان میدان ته راغی او خپل نفوذ افغانستان کې د طالبانو په منځ کې پراخ کړ. هغه زیاتوي، د پاکستان اقتصاد مخ په خرابېدو دی، مګر دا چې تروریستي ډلې ځان سره په اختیار کې لري وخت ناوخته یې پر ځینو هیوادونو پلوري چې د هغې څخه ډیره ګټه ترلاسه کوي، لکه څنګه چې مجاهدین په امریکا وپلورل همداسې 2 ځلې طالبان هم پر امریکا وپلورل. صالح وایي، ما د احمد شاه مسعود د قمندانۍ لاندې طالبانو سره مبارزه کوله، هغه قمندان چې د امریکا په سترو سوداګریزو بریدونو 2 ورځې مخکې 2001 کال کې د سپتمبر په 9مه ووژل شو. هغه وایي، القاعده د مسعود او غرب تړون څخه ویره درلوده، نو په همدې دلیل یې له صحنې څخه هغه ختم کړ. صالح وایي، طالبان له پخوا نه تر اوسه پورې زما د وژلو پسې ګرځي، لکه څنګه چې د تیر کال جولای میاشت کې چې په دې حاله کې زما د خدای وراره په ګډون زما د دفتر 10 کارکوونکي شهیدان کړل. هغه وویل، د طالبانو لخوا ما باندې د بریدونو کولو یو ستر علت دا دی چې زه تل د پاکستان خلاف دریز نیسم، او دا ټولو ته معلومه ده چې طالب یعنی پاکستانی ملیشه، نو ځکه د خپل بادار په امر زما د له منځه وړلو هڅې کوي. تاسو د امرلا صالح دې خبرو په اړه څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک کړئ او د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره چینل سبسکرایب کړئ.